کرکټ اوس د افغانستان د خلکو د خوشحالۍ یوازینې لار ګرځېدلې ده. افغانستان کې چې کله نه هم د کرکټ لوبې ترسره کیږي او یا د افغانستان ملي لوبډله د نړۍ په نورو هیوادونو کې لوبېږي، نو افغانان د خپلې لوبډلې لوبې څاري او چې کله افغان لوبډله یې وګټي نو د خپلې لوبډلې په ګټه خوشحالۍ تېروي. افغانستان کې د کورنی کرکټ تر ټولو غټې سیالۍ شپږیزې هم د تیرو څو کالونو راهیسې په افغانستان کې د نن لوبول کیږي، چې پکې نه یوازې د افغانستان په ملي لوبډله کې لوبیدونکي لوبغاړي برخه اخلي، بلکې هغه ځوان لوبغاړي هم په دغه سیالیو کې لوبیږي چې په آینده وختونو کې د افغانستان د ملي لوبډلې لوبغاړي ورته ویلی شو. عرفان خټک یم او په نننۍ مرکې کې مو هرکلی کوم. په دې مرکه کې به موږ د افغانستان د کورنی کرکټ تر ټولو غټو سیالۍ شپږیزه کرکټ لیګ باندې خبره کوو، او خوشبختانه په دغه مرکه کې راسره د افغانستان شپږیزه کرکټ لیګ مسؤل شیراغا همکار صاحب ملګری شوی دی. همکار صاحب، مننه چې وخت مو راکړو. لومړی خو که د شپږیزې په تړاو راسره معلومات شریک کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. په سر کې تاسو نه استاسو اوریدونکو ټولو ته سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم. استاسو نه مننه کوم. عرفان صاحب، څنګه چې تاسو ته معلومه ده، شپږیزه د افغانستان د کرکټ په داخل کې تر ټولو سترې سیالۍ دي چې د دغې څخه د افغانستان ډېر زیات هدفونه وي، ځکه ډېر غټ تورنمنټ ده. دا ځل د تیرو تورنمنټو سره فرق دا ده چې تیرې شپږیزې چې وې هغه به شپږ لوبډلې وې، دا ځل اته لوبډلې دي. تیر ځل شپږیزو کې چې د هغې کې نولس لوبې وې، دا ځل دوه دېرش لوبې دي. بل هدف زمونږ د دې نه دا ده چې مونږ ځوان لوبغاړي لاسته راوړو. د دوی ډېره ښه تیاري کېږي. د آسیا کپ را روان دی، د جامع جهاني ورلد کپ را روان دی، هغوی ته یې ډېره ښه تیاري کېږي. نو دا ټول هغه نکات دي. مونږ یو نیم لوبغاړی ترې اخیستی شو. همدا راز نور لیګونه د شپږیزې نه، شپږیزه یوازې لیدونکي محدود نه دي په افغانستان کې، بلکې ټوله دنیا کې شپږیزه کتل کیږي. بل هدف مو دا دی چې هغه ځوانان چې تکړه وي ښه وځلیږي، نور لیګونه له ځان سره ونیسي، او دا شویم دي. مونږ په فام کې لرو چې خارجي د شپږیزې اوپننګ سرمنی ته خصوصا اوپننګ میچو ته د نورو بورډونو نه ځینې افیشلو ته دعوتنامې ور ولیږو. که راشي مونږ دپاره د افتخار خبره ده. مونږ به انشاءالله ډېره ښه مهمان نوازي وکړو. د مونږ د کرکټ لپاره ډېره ښه ده. خو دا شپږیزه لکه څنګه ما وویل چې مونږ داخلي لیګ ده، نو بیا هم مونږ په تماس کې کیږو چې څنګه وکړو چې تر څو پورې انټرنیشنل لوبغاړي او د نورو بورډونو خلک راشي، تر څو پورې کنوینس کړو د امن یو پیغام له ځان سره ولري. شیراغا صاحب، تاسو وویلي چې ځوان لوبغاړو ته دغه فرصت هم برابروي تر څو هغوی د افغانستان ملي لوبډلې ته لار پیدا کړي. دلته که مونږ په جنوبي اشیا کې خبره کوو، نو شلو وریزه لوبو په بنیاد ځینې لوبغاړي خپلو هیوادونو ملي لوبډلو ته غوره شوي دي. خو که په مجموعن کې مونږ ګورو، نو شلو وریزه لوبو په بنیاد باندې لوبغاړي ډېر نه دي غوره شوي، یعنې خپلو ملي لوبډلو له ځانونو سره نه دي مل کړي. آیا همدغه یې بنیاد دی، دغه کرایټیریا ده، که څنګه؟ فکر کوم د هر چا د ستراتیجی او د تګلاره د لوبغاړو د راتګ مختلف ده. که تاسو پی ایس ایل مثال واخلئ، نو هغې کې نه هم لوبغاړي ډایرکټ سلیکټ کیږي. همدا اوس آی پی ایل نه د هغوی فاست بالر چې د کمران ملک هم ډایرکټ د آی پی ایل نه راواخیستل شو. زمونږ شپږیزه کې هم داسې نه ده. مونږ ورته یو کرایټیریا لرو، یو خاصه کرایټیریا مو جوړه کړې چې چا نیشنل ټیم کړی، ناینټین یې کړی، یا فاست کلاس کړی، یا مثلا داخلي کانټراکټ ولري، یا تیر شپږیزې کې کړی وي. ایمرجنګ کیم باید هغه لوبغاړي دي چې یو نیم چانس ورکول کېږي چې هغه هم باید داخلي ټورنمنټونه کړي وي. نو دغسې لوبغاړو ته برخه ورکړل شوې ده. داسې نه دي چې ډایرکټ یو لوبغاړی راخیستل شوی او په شپږیزه کې لوبیږي. شپږیزې په تړاو باندې خو همدغه مرکه موږ مخ ته وړو. ورسره په څنګ کې دا پوښتنه هم کول غواړو چې په تېرو وختونو کې په شپږیزه کرکټ لیګ کې د بهر هیوادونو لوبغاړي لوبېدلي وو، خو سږ کال دغه لوبغاړي په بولۍ کې ونه لیدل شول، ولې؟ داسې ده چې شپږیزه زمونږ داخلي تورنمنټ ده. یو خو زمونږ افغانستان پریمیر لیګ ده چې هغه مونږ خارج کې کوو، هغې کې خارجي لوبغاړي مونږ په ډرافټ کې مخکې کوو.
یو دا د موږ داخلي هغه د ټورنمنت د شپږیزه یعنی داخلي شل اوریزې سیالۍ دي. دې کې تېر ځل موږ که څه هم دا لږ اکسپینډ کړی و، لږ مغځولی و چې موږ وینډو ورکړی وه چې خارجي لوبغاړي هم راتلی شي، او دا ځل هم موږ تقریبا کریټیریا ورته داسې جوړه کړې ده چې دا لوبډلې کولی شي چې دوه خارجي لوبغاړي راولي او هغه په 11 سکواډ کې حتی ولوبېږي. که څه هم دا موږ داخلي سیالۍ دي، ولې کریټیریا دا ورته شوې ده چې هغه باید ویل ناون پلیئر وي، یو پروفایل ولري تر څو پورې دلته راشي. موږ د مارکیټ دپاره هم ښه ده، د مینهوالو دپاره هم ښه ده، نو دغه کریټیریا ده کولی شي چې لوبډله یو دوه انټرنیشنل پلیئرز راولي او ویم لوبوي. اوسنی شرایطو ته په کتو شپږیزه کرکټ لیګ یوازې په کابل کې ولې ترسره کیږي؟ ځکه افغانستان د کرکټ نور میدانونه هم لري، او موږ ولیدل په دې وروستیو کې په خوست کې هم لوبې وشوې. آیا په روان وختونو کې داسې کوم پلان شته ده چې افغانستان کرکټ بورډ شپږیزه کرکټ لیګ د هیواد نوره ځایونو یا هم میدانونو ته وغځوي او هلته هم لوبې ترسره شي؟ ان شاء الله انده کلونو کې منګه کوشش هم دا چې شپږیزه نه یوازې کابل پورې محدود کو، بلکې لکه څنګه چې تا یادونه وکړه چې خوست او داسې نور ولایتو ته وغځو، خو هغې ته ډېر زیات بجټ او هغه په کار دی، او ان شاء الله تر څو پورې چې موږ دغه ستونزه حلوو نو باید کابل کې ترسره کړو. خو ان شاء الله پلان کې لري د افغانستان کرکټ بورډ، تاسو ډېر ښه ټکي ته اشاره وکړه چې په آینده کې نه یوازې په یو وینیو وي، بلکې په مختلف وینیو باندې ترسره کړو. لکه څنګه مو وړاندې هم یادونه کړې وه، شپږیزه کرکټ لیګ د افغانستان د کورني کرکټ تر ټولو غټې سیالۍ دي، خو د دې سیالیو سره په څنګ کې دا څومره دروند مسؤلیت دی ځکه تاسو په لومړي ځل د شپږیزې مسول ټاکل شوی، آیا پوهیږئ بریالی بشئ؟ عرفان صاحب، موږ خو خپله الحمدلله په مختلفو ډیپارټمنټونو کې کار کړی دی، دا مو اول ټورنمنت نه ده. تېرې داسې شپږیزې چې تېرې شوې دي زه پکې وم، یو نه یو رول کې وم. ما ته د شپږیزې مسؤلیت، که څه هم شپږیز ډېر غټ ټورنمنت دی، مسؤلیت یې ډېر دی، ولې ان شاء الله زه باور لرم چې زما او زمونږ ټیم چې دی چې کوم د شپږیزې دی هغه په دې هڅه کې ده چې دا ځل په ډېر ښه شان او شوکت سره شپږیزه ترسره کړو. مننه، کور مو ودان چې وخت مو راکو. ښه وخت. مننه، خیر ستنه، ښه وخت ولرم.